Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, امید ده چې تاسو بخیر. مونږه کمپیوټر پروګرامینګ فنډامنټل سٹارټ کړی وو. په هغه کې مونږه مختلف چې کوم فنډامنټل کنسپټ دي د پروګرامینګ هغه کتلی وو. مونږه کرنټلی یوزر ډیفاین فنکشن چې کوم پروګرامینګ کنسپټ دی هغه مونږه سٹارټ کړی وو. په هغه کې مونږ مختلف پروګرامینګ اگزامپل سره مختلف ویریشن یا ورژن د یوزر ډیفاین فنکشن ولا دا کتلی وو. نن موږ سره یو پرابلم دی چې فایند میکسیمم اف 3 نمبر. نو دا 3 نمبر موږ سره د مختلف ټایپ کېدای شي. فار ایگزامپل دلته موږ سره د ریټرن ویلیو او چې کوم د پیرامیټرز دي دا 3 ویلیوز دي دا موږ سره انټیجر هم کېدای شي، دا موږ سره فلوټ هم کېدای شي، دا موږ سره لانګ هم کېدای شي، دا موږ سره ډبل هم کېدای شي. اوس که مونږ په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې وکړو نو په دغه کې مونږ د انټیجر ټایپ چې کومې مونږ سره میکسیمم نمبر دی امنګ 3 نمبرز دا فایند کال دي. او بیا مونږ چې کله مطلب په دغه دریو نمبرو کې میکسیمم نمبر فایند کو نو ما میکسیمم نمبر به مونږ فایند کېدو نه بعد شی کوو ریټرن کوو. دلته مونږ سره شی مونږ یو یوزر ډیفاین ډیفینیشن بلاک لیکلی دی. په دغه بلاک کې دننه مونږ څه کنډیشنل سټیټمنټ لیکلی دي. اول مونږ په اف سټیټمنټ کې بیا اف ایلس دی نو مونږ نیسټډ اف ایل سټیټمنټ استعمال کړی دی. دلته مونږ چې وکړو اف سټیټمنټ کې کمپیریزن کوو چې مونږ سره دلته مونږ سره چې کومې درې ویلیو دي یو په ایکس کې به سټور شي، بله به په وای کې سټور شي، بله به په زیډ کې سټور شي. دلته مونږ کنسیډر کړلو چې د ایکس ویلیو دا ګریټر ده د وای نه ورسره اینډ دا مونږ لوجیکل اپریټر استعمال کړی اینډ ایکس ویلیو دا ګریټر دا زیډ نه که دغه دواړو نه ګریټر وي نو مونږ سره څه ریټرن کا ایکس. دغه نه علاوه که د وای ویلیو دا ګریټر وي د زیډ نه نو ریټرن کا وای، ورنه مونږ سره څه شی پاتې شو زیډ پاتې شو، ورنه ریټرن کا زیډ. دا مونږ سره یوزر ډیفینیشن بلاک و، یوزر فنکشن ډیفینیشن بلاک. اوس په دغه کې مونږ څه وکړلو یو انټیجر ټایپ ویریبل میکس په نامه مونږ کریټ کړلو. دلته د میکسیمم فنکشن ته مونږ درې ویلیو پاس کړلې. هغه درې ویلیو د ایکس پی مونږ سره 25 کیچ کی، وای به مونږ سره 40 کیچ کی او زیډ به مونږ سره څه شی کیچ کی 15. نو دلته مونږ سره 25 is greater than y condition فال شو نیکس لیبل آوټ شي. وای چې کوم دی وای کې مونږ سره 40 دی، 40 is greater than 15 دا کنډیشن ټرو شو مونږ سره به څه وکړي دا سټیټمنټ به ایگزیکیوټ شي، وای به ریټرن شي. د وای چې څه ویلي په دغه کې به 40 ریټرن شي، په میکس کې به 40 واچل شي. اوس زه به دا پروګرام کمپایلیشن نه بعد به ایگزیکیوټ کم، زه به تاسو ته آوټپوټ وښیم. دا ما کمپایل کړو څه ایرر پکې نشته، ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو. دا پروګرام به زه رن کم. چې رن مو کړو تاسو کته شو چې په دغه ویلیو کې مونږ سره میکسیمم ویلیو 40 ده او 40 ویلیو مونږ سره ریټرن کړله. اوس دلته که مونږ خیال وکړو زه په دغه پروګرام کې څه چینجز کړل غواړم، د مونږ سره یو ورژن یا یو ویریشن داسې پاسیبل دی. دلته به زه راشم، زه به ولیکم انټیجر A B C دا درې ویلیو ما جوړې کړلې. ما ولیکلو سی آوټ کې مو ولیکلو چې انټر ویلیو فار A. په A کې مونږ سره څه وکړه څه ویلیو انټر کا. دلته به ویلیو انټر کې په سی ان سره به مونږ سره ویلیو واخلي. بیا مو ولیکلو چې سی آوټ کې مو بیا یو سټیټمنټ ورکړو چې انټر کا ویلیو فار بی. د بی دپاره ویلیو انټر کا، دا به مونږ سره په سی ان باندې ویلیو انټر کی او په بی کې به سټور کی. بیا مو څه وکړو دلته مو ولیکلو چې انټر ویلیو فار سی، په سی کې ویلیو انټر کا، دا به زه په سی ان سره په سی کې ویلیو انټر کم. اوس زه غواړم چې زه دلته دا فنکشن چې کوم مونږ دا ډیفاین کړی دی زه دلته سیمی کالن ولګوم. سیمی کالن مو ولګلو مخکې مو کمنټ کړلو. دلته لاندې زه چې شی لیکم زه لیکم میکس او په میکس کې زه دا فنکشن کال کام میکسیمم او په دغه کې A B C چې کوم مونږ ډاینامیک ویلیو دا پکې پوټ کوو. نو دا کې مونږ څه کړلو د سټیټیک نه مونږ ډاینامیک کړلو. دا پروګرام کې مونږ چینج وکړل، دا به زه ریکمپایل کم. ریکمپایل شولو دا پروګرام کې سټیل څه ایرر نشته دی. زه به راشم د اوس نه به دا رن کم. چې رن مو کړو مو ته چې د A دپاره ویلیو انټر کړه. فار ایگزامپل مو 10 20 30. اوس که مونږ وکړو په دغه کې میکسیمم ویلیو مونږ سره 30 ده. انټر مو کړو، چې انټر مو کړو نو ما سره ډاینامیک ویلیو په بیس باندې دا ویلیو کیلکولیټ کړله. زه به دا پروګرام ری رن کم
فار ایگزامپل دلته ما شی وکړلو 30 20 او دلته ما 10 کړلو په دغه کې موږ سره د ویلیو د ا والا میکسیمم ده نو د ا ویلیو موږ سره پرنٹ کړله فار ایگزامپل زه د بی ویلیو میکسیمم کام دلته ما شی وکړو ما ولیکلو 20 30 10 انټر مکړلو چې انټر مکړو نو اوس فل حال ما سره د بی ویلیو میکسیمم ده د بی ویلیو موږ سره پرنٹ کړل چې دا میکسیمم ده نو په دا طریقه باندې موږ په ملټیپل ویلیو کې دا ملټیپل که په موږ کیس کې وکړو نو موږ سره درې ویلیو په دغو درې ویلیو کې میکسیمم ویلیو فایند کال اوس په دغه پروګرام کې فردر زه لږ څه چینجز کړل غواړم که موږ وکړو نو زه دلته په کمنټ شکل کې زه تاسو ته ولیکم دا چې کوم پارت دی دغه ته موږ څه وایو دغه ته موږ یو فنکشن ډیفینیشن دا لاندې چې کوم ځای کې موږ کال کړلو دغه ځای ته موږ څه وایو دغه بلاک ته دغه بلاک ته موږ به دلته کمنټس کې بیرته ولیکم دغه بلاک ته موږ څه وایو دغه ته موږ یو فنکشن کالینګ اوس که موږ وکړو موږ ته پته ده چې یوزر ډیفاین فنکشن د درې پارټ نه جوړي فنکشن ډیکلیریشن فنکشن ډیفینیشن او فنکشن کالینګ په دغه کیس کې موږ سره ډیکلیریشن نشته دی دلته به زه چې وکړم زه به تاسو ته ولیکم کمنټ به ولیکم به لیکم چې فنکشن ډیکلیریشن به ولیکم زه به ولیکم انټیجر دلته به ولیکم چې میکسیمم او دلته به ولیکم انټیجر او دلته به سیمی کولن کم دغه لاین ته موږ څه یو دغه ته موږ یو فنکشن ډیکلیریشن زه به دا پروګرام ریکمپایل کم ریکمپایل مکړلو اوس هم پروګرام یې موږ سره ټیک دی لاجیکلی او کنسپچولی دواړه مې موږ سره ټیک دی کوېسچن دا پیداویږي چې که موږ خیال وکړو موږ دوه پارټ لیکلی وو دا پارټ څه له ضرورت نه و نو دلته موږ سره یو کنسپټ دی چې کله موږ د یوزر ډیفاین فنکشن ډیفینیشن بلاک د مین نه بره ولیکو نو موږ سره د ډیکلیریشن ضرورت نه وي ځکه دا کوډ راواخلم او زه یې دلته پیسټ کړم دا اوس ما د مین نه بعد ولیکلو فار ایگزامپل دغه کې زه کمنټ کې لیکم فنکشن ډیفینیشن آفټر مین فنکشن په دغه کې موږ سره چې شي ریکوایرډ وي دغه لپاره چې موږ سره به څه شی وي فنکشن ډیکلیریشن دا فنکشن ډیکلیریشن په دغه کیس کې موږ سره ریکوایرډ دی اوس زه به بره راشم دا به زه کمنټ کم ګورم چې دا ریکوایرډ دی که نه دی ریکوایرډ دلته راغلم دغه ځای نه مې دا چې شی کړلو دا مې کمنټ کړلو دا لاین زه به راشم دا به ریکمپایل کم چې ریکمپایل مې کړو دلته یې مولا ایرر راکړو څه یې چې د فنکشن ډیکلیریشن نشته اټ مین چې کله موږ فنکشن د مین نه بعد ډیفاین کوو موږ سره ډیکلیریشن چې دی دا موږ سره فرست دی ما ډیکلیریشن بیا ولیکلو راغلم کمپایل مکړلو تاسو کتای شو ما سره ایگزیکیوټیبل کوډ جوړ شولو اټ مین چې کله موږ د مین نه بعد فنکشن ډیفینیشن لیکو نو ډیکلیریشن د فنکشن دا موږ سره مست دی کمپلسری دی په دغه کیس کې دلته به زه ولیکم چې دا کله د موږ سره چې شولو کمپلسری هلته شولو چې کله موږ سره آفټر مین فنکشن ډیفینیشن مونږ ولیکو فنکشن ډیفینیشن ایگزیسټ چې کله مونږ سره فنکشن ډیفینیشن د مین فنکشن نه بعدي نو په هغه کیس کې مونږ سره دا ډیکلیریشن لیکل ضروري دی دا به زه څه کم د دوه نه بیرن کم فار ایگزامپل ما یو ویلیو ورکړه بل ویلیو مو ورکړله او بل ویلیو مو ورکړله نو په دغه درې ویلیو کې مونږ سره چې کومه میکسیمم ویلیو دی کلکولیټ کړه او د مونږ له څه کړله د مونږ ته واپس کړله هوپفولي چې د دغه پروګرامینګ اگزامپل په ترو باندې به تاسو ته دا آیډنټیفای شوي معلومه شوي چې موږ سره د انټیجر ټایپ ریټرن ویلیو او د انټیجر ټایپ پیرامیټر په بیس باندې موږ د فنکشن یوزر ډیفاین فنکشن څرنګه کریټ کولای شو او په هغه کې موږ میکسیمم ویلیو څرنګه کلکولیټ کولای شو نو امید ده چې تاسو ته به کلیر شوی وي موږ د فنکشن ډیکلیریشن د فنکشن ډیفینیشن او د فنکشن کالینګ لاین بای لاین ایکسپلین کړلو هوپ فار د بیسټ که تاسو ته څه کوېسچن وي نو کاینډلي تاسو وکړئ د نه علاوه کاینډلي دا ویډیو ریپوسټ کېدو سره تاسو باندې هیڅ نقصان نه کیږي خو موږ ته پکې فایده کیږي ویزیبیلیټي د دغه ویډیو زیاتیږي نو کاینډلي د تاسو ځان سره راپوسټ کوئ بل کمنټس پکې بوخل ما کې تاسو ته په کمنټس کې فایده نقصان نه کیږي جزاک الله خیر